عیسی د مخکې نه خپلو شاګردانو ته ویلي وو چې د هغه دپاره ضروري ده چې تکالیف برداشت کړي او مړ شي او هغه به په 3 ورځ د مړو نه راپاسي. د فصې په وخت کې چې هغه هغې سره خوراک کولو، هغه هغوی ته ووی چې هغوی نه به یو هغه سره دوکه کوي، هم په هغه شپه به هغه مړ کېدو ته پرېږدي. هغوی پریشانه شول او د یو بل نه یې تپوسونه شروع کړل چې هغه غدار به څوک وي. هغوی په هغه وخت کې پوهه نه شول چې عیسی د یهودا طرف ته اشاره کوله. د ماسخوتن د ډوډۍ نه پس عیسی خپلو شاګردانو سره د زیتون غر ته د دعا دپاره لاړو. سمدستي یهودا د خلکو د یوې ډلې سره راغی چې تورې او لختې ورسره وې. مذهبي مشرانو او مشر کاهن هغې رالیږلي وو. یهودا عیسی له ورغی او ښکل یې کړو او دا د هغه د ښکلولو دپاره نښه وه. کوم چې هغه سره وو هغه ګیر کړی. هغوی هغه مذهبي مشران له بوتلو چې ازماو یې کړی. هغوی د یو الزام په لټنه کې وو چې د هغه خلاف یې د هغه د وژلو دپاره استعمال کړي. مشر کاهن عیسی ته مخ کړو او وی ویل، ته مسیح یې؟ ته خدای زوی؟ عیسی جواب ورکړو، او زه هغه یم څوک چې تاسو یاد کړو. نو مشر کاهن چغې کړې او خپلې جامې یې وشلولې او وی ویل، دا ګستاخ دی، دی د مرګ قابل دی. نو هغوی هغه گورنر له بوتلو او په هغه یې د غدارۍ الزام ولګاو چې د روم د حکومت خلاف خلک راپاروي او د یهودیانو د باچا دعوه کوي. کله چې عیسی د گورنر د پوښتنو هیڅ جواب ورنکړو، گورنر هغه له دمکي ورکړه او پوښتنه یې ترې وکړه، ښه نو ته ما سره خبرې کول نه غواړې؟ ته نه پوهېږې چې ما سره اختیار شته چې تا پرېږدم او یا دې پسولی کړم؟ عیسی هغه له جواب ورکړو، څوک هم زما ژوند زما نه نشي اخیستی، زه یې په خپله خوښه ورکوم. گورنر هغه مجرم ثابت نه کړو، خو کله چې هغه د قهرجن خلکو ګڼو خلکو چغې واورېدې، هغه پسولی کړی. هغه عیسی هغې له ورکړو او هغوی ته یې ووی، د هغه مرګ ستاسو په غاړه دی. نو اسپایانو هغه ونیولو، د هغه جامې یې وشلولې، هغه یې ووهلو او کوړې یې ورکړې. بیا هغوی هغه مجبوره کړو چې د هغه صلیب په هغه باندې ښار ته یوسي، چېرته چې هغه په سولې ختلو دپاره روان و. په ټوله لاره ډېر خلک هغه پسې روان و او ډېرې ښځې وې چې جړه یې کوله او ځانونه یې وهل. کله چې هغوی هلته ورسېدل، هغوی هغه په صلیب کېښودو. په صلیب یې د هغه په خپو او لاسونو میخونه ټک وهل او هغه یې د 2 مجرمانو منځ کې په سولی وخېجولو چې یو ترې ښي طرف ته او بل ترې ګس طرف ته. او هغوی یوه نښه کېښوده چې داسې لوستلی کېده، دا د یهودیانو باچا دی. اسپایانو او خلکو چې هلته وو هغه ته یې چغې والې، لعنت دې پرې وي، او د هغه سپکاوی یې کوو. خو مسیح خپل سر اسمان ته پورته کړو او وی ویل، پلاره دوی وبخه، ځکه چې دوی نه پوهیږي چې دوی څه کوي. د هغه 2 مجرمانو نه یو چې عیسی سره په سولی شوی و، د عیسی ګستاخي، لعنت او مسخرې یې شروع کړې او وی ویل، ته مسیح نه یې، نو خپل ځان بچ کړه او موږ هم ځان سره بچ کړه. خو دویم مجرم اولني ته په چغه شو او هغه یې ملامته کړو او وی ویل، ته د خدای نه یریږې؟ دواړه زه او ته په سولې د خېجولو مستحق یو چې موږ څه کړي دي، خو ده څه هم نه دي کړي چې په سولې د خېجولو مستحق شي. بیا هغه عیسی ته مخ کړو او وی ویل، کله چې ته په جنت الفردوس کې یې نو ما هم یاد ساته. عیسی هغه ته جواب ورکړو، نن به ته ما سره په جنت کې یې. او د ورځ په نیمه کې نور پناه شو او تیاره شوه. عیسی په اوچت اواز په ژړا شو، پلاره زه خپل روح ستا لاسونو ته سپارم، او مړ شو.
او په هغه وخت کې یو زلزلہ راغله او عبادتګاه پرده په 2 ټوکرو کې وشلیدا د پورته نه ښکته پورې. د عیسی خلاف د يهوديانو یو الزام داو چې هغه د خپل ځان باره کې داوي چې هغه د خدای زوی دی. هغه دا بیان په جسمانی توګه واغستو. دا هغه په صحیح و. عیسی په صلیب د خطلو نه د ځان بچ کولو طاقت لرلو. ستاسو په خیال هغه سولې باندې خطل ولې قبول کړل؟ مونږ ته څنګه پته لګي چې د عیسی مرګ یو حادثه نه و او دا یو ناڅاپي پیښه نه و؟ په کوم بنیاد عیسی لوظ وکړو چې هغه مجرم به هغه سره په جنت کې وي چې هغه ته وخت ملاو نشو چې څه کارونه یې کړی وي یا یو داسې ژوند یې تیر کړی چې خدای خوشاله کړي؟ تاسو د دې نه څه پوهه واغسته؟